رحمت الله علیه ته جوړ نمبر لوی شخصیت دا د مور د تعلیم د برکت نه چې په لکونو کافران اندوان او سیکان خدای پاک دا غه پلاس مسلمانان پر په لکونو زرګونم نه لکونه اندوان او سیکان مسلمانان شو اوس هم د هغه قبر له اندوان راځي ورته ناستی چې کله جنازه ده په لکونو تعداد کې خلق دی لوی شور دی او شغرب دی او جنازه ده یو سړی پاسید وی خدای مو بخښه یو اعلان اوره خلق چپ شو وی د دې خواجه صاحب یو وصیت دی هغه د تورم خلق غلی شو چې څه وصیت دی ټول چپ شو جنازه به څنګه اخیری سبتر اواز څنګه رسی ټول چپ شو وی د یو وصیت کړی دی چې زما جنازه به هم سړی نه کوي هغه سړی به کوي چې هغه کې یو څو شرطونه وي لومبی شرطیت شرط پکې دا دی چې په خپل ژوند کې به تهجد نه پرېږي چې کله بالغی تهجد خو یقینا ډېر خلق به کوي لیکن بعض انسان ناجوړه شي چې تمه علمه شي په سیر سفر کې تلوارې نو تهجد پاتې شي نه نه چې بالکل په بلوغ نه پس د تهجد په زندګۍ کې نه پرېږي نو دې کیسې ته اشاره شوه چې تهجد کې نو فرض لمونځ او نو نفلونه به هم کوي نمبر یک دویم داسې سړی به وي چې د ماسپخین نه او د مازدیګر نه مخکې دا سنت موقت د ماسپخین نه مخکې خو څه کوي چې هغه زاید څلور رکعته نفل به هم کوي دا به هم چېرته نه پرېږي ماسپخین نه مخکې څلور رکعته نفل بیا ورپسې سنت موقت مازدیګر نه مخکې څلور رکعته نفل دا کوي ښه ډېرې لوی برکت دی دا به نه پرېږي دریم هغه سړی به وي چې چېرته په غیر محرم یعنی داسې انسان چې هغه کتل و تمنې په هغې نظر نه لګېدلی پردې ښځه باندې یا بغیر دا ویښتو الک باندې داسې نظر به نه لګېدلی او په زندګۍ کې به د تکبیر تحریم هم نیتلی دا خامخا انسان نه کله لاړه شي ټول خلک چپ شو او جواب شابه دې صفت باندې که څوک یې هغه راشه دې خواجه صاحب وصیت دادی چې دا صفت په کې نه زما جنازه به نه کوي غلی شو څوک غږ نه کوي یو سړی راپاسېد سر یې پټ دی مخ باندې څادر اچولې دی چې څنګه راغی خواجه صاحب دې قبر ته دغه ته ودرېد کټ ته وایي ستا کار خو به وشي خو مونږ دې رسوا کړو ستا کار به وشي ستا جنازه به وشي خو مونږ به رسوا کې ښه اعلان یې وکړه ټولو خلکو ته اعلان واورئ ما دا ال نه وی خو دې بې جنازې اوس خښېږي د ده وصیت تا دی او غلی شوم چې بل څوک به راشي خو لکه چې تاسو کې په دې صفتونو څوک نشته وایي نه هېڅ څوک هم په دې صفتونو نشته وایي ښځه الله د دې اسمانونو ازمکو رب ګوا کوم چې زه کله نه بالغ شوی به نو ما تکبیر تحریمه د امام سره نه دی پرې پاتې په زندګۍ کې تهجد مې نه دی پرېښی ژوند کې او نه مې چېرته پردي الک ته او پردی ښځې ته په بد نظر کتلی دی او د ماسپخین او مازدیګر نه مخکې دا زاید سنت نفل دا مې په ژوند کې چېرته نه دی پرېښی دا صفتونه ما کې شته خلکو وایي چې دا به څوک زبرګي او د کمې زمانې ولی الله به وي چې مخ یې ښکاره کړه د زمانې بادشاه او سلطان شمس الدین التمش بادشاہ کیم چې خدای له چانکار لې غشتي شي دا نه چې ګنې ټول مالداران او ټول بادشاهان او ټول د پیسو والا دا ټول گمراهان دي نه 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 داسې نه ده دا ته ما ویلو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه نو مالدار بل څوک چې وفات شو خزانه کې شپږ پنځوس کروڑ درهم پراتو شپږ پنځوس کروڑ درهم سونه لوی سړی و د زمانې ولی الله دا نه چې ګنې صرف غریب به جنت ته دی او مالدار به نه ځي نه مالدار چې خدای رضا کوي د دین ډیر کار دی کولی شي حضور پاک له ځل غریبانان دادل صحابه وی سب الله رسول وی مونږه مونږ کو دا مالدار مونږ کوي مونږه روجی نو سو دیم روجی نسی او دوی صدقې کوي مونږ سره مال نشته صدقې نه کو دوی خیراتونه کوي مونږ سره مال نشته نه کو مونږ بس کو نو نبی علیہ السلام مبارک پتا تسبیحات خلوی دا وایه دعوای تاسو له خدای را دي مالدار او زیات فضیلت در کی هغه مالدار او صحابه چې اور د لغه تسبیحات غیم شروع کړل بیا هغه غریبانه نالل وی دا الله رسول هغه خو هغه تسبیحات شروع کړل نو هغه ما هغه تسبیحات وی مونږه هم وایو هغه منځونه هغه هم کوي روجه هغه هم نسی هغه په کې صدقه کوي وی دا لک فضل الله یوتیه من یشا دا خدای فضل چې چاله ور کوي نو بده کې استاد وسري نو مالدار سره چې دې خدای مې یاد کی عبادت بدنی مو کی ور سره عبادت مالی مو کی د خدای ډیره مرتبه ور کوي د زمانه بادشاہ سلطان شمس الدین التمش هغه کی دا صفاتونه ګور مور د دې ماشوم تربیت وک سمره بهترین شخصیت ته جوړ شو
او جنازه څنګه وشوه او چا ولا جنازه وکړه. دا د مور تربیت. مور چې پاکی بچی به پاک لویږي. بس لنډه خبر دا ده. مور چې نیکمل او صالح او دیندار ای د دې مور د هغې لومبۍ مدرسه ده کنه، بچی به دغه پاکه مدرسه کې سبق وایي، بچینه به یو ډېر صالح بچی جوړېږي.